د ډیوې قدرمنو لیدونکو یو وارې بیا تاسو ته هرکلی وایم او دغه خپرونه تاسو د واشنګټن ډي سي څخه ګورئ. نن د جمعې ورځ ده، د جون د میاشتې 5مه نیټه ده او کال دی 2020. ستاسو کوربنه یم منزه شهید او ستاسو پام راګرځوم د مهمو خبرونو سرټکو ته. او په دې خپرونې کې غواړم چې ستاسو سره د نړۍ او د سیمې د کرونا وایرس له کبله اغیزمن شوو کسانو شمیر شریک کړم. لومړی خو هم دا چې د کرونا وایرس څخه په نړۍ کې د مړو شمیر 3,91,000 په امریکا کې 1,08,000 ته ورسېدلو. دغه وایرس د اغیزمنو کسانو شمیر په ټولې نړۍ کې 6 میلیونه او 6,58,000 څخه اوښتی دی. پاکستان کې نږدې 90,000 خلک د دغه وایرس څخه اغیزمنه شوي دي او مهمه دا ده چې د دغه وایرس څخه په تیرو 24 ساعتونو کې په پاکستان کې د 8 څخه هم زیات کسان مړه شوي دي چې دا ډیره لوړه شمیره ده. او زه غواړم چې دا مهال ستاسو سره شمیرې شریکې کړم د نورو هیوادونو چې نورو هیوادونو کې څال دی، خو اول به د پاکستان ولوري ته ځو او هلته به نورو صوبو حال هم تاسو ته درکوم او د دې ترڅنګ د افغانستان شمیرې او د افغانستان د ولایتونو شمیرې هم تاسو سره شریکوم. که تاسو کومې پوښتنې لرئ کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ. زه به دا کمنټونه هم ستاسو لولم او کوشش به وکړم چې ستاسو پوښتنو ته ځوابونه ووایم. افغانستان ملوري ته ځو. افغانستان کې دا مهال کومې شمیرې چې دي د کرونا وایرس څخه اغیزمنو کسانو هغه 18,996 دي او همداراز د دغې ناروغۍ څخه یا وبا څخه 1,163 کسان بیرته رغېدلي هم دي. خو له بده مرغه د کرونا وبا له کبله په افغانستان کې 309 کسانو خپل ژوند د لاسه ورکړی. تر ټولو زیاتې شمیرې چې دا مهال دي ګرانو لیدونکو هغه په کابل ولایت کې دي، په مرکز کې یا په پایتخت کې دي چې هلته نفوذ هم ډیر دی. په میلیونونو کسان هلته ژوند کوي، د 6 میلیونو څخه هم زیات خلک دي په دغه کابل ښار کې چې ژوند کوي. نو هلته چې کوم شمیرې دي هغه 1556 دي. البته دا هغه شمیرې دي چې دغه کوم کسان ورغلي دي او ځانونه ټیسټ کړي دي او بیا معلومه شوې ده چې دومره پازیټیو یا مثبتې پایلې راغلي دي. البته د دې نه نورې هم زیات کسان تللي دي او ځانونه ټیسټ کړي، خو د یادونې وړ ده ګرانو لیدونکو چې ډیر داسې خلک دي چې هغوی نه ځي ځانونه نه ټیسټ کوي چې آیا هغوی ته کرونا ورپورې شوی دی او که نه دی ورپورې شوی، خو البته علایم یې لري او پوهیږي چې کرونا وایرس وهلی دی یا ورپورې شوی دی. هغوی په کور کې ځان آیسولیټ کوي یا قرنطین کوي او بیا همداسې ځکه چې دغه وایرس تر اوسه پورې تاسو خو پوهیږئ چې داسې کومه درملنه نه لري چې خلک ډاکټر ته هم لاړ شي، کومه دومره خاصه ګټه به نه لري. نو ځکه خلک په کور کې خپل ځان خیال ساتي. خو کومې شمیرې چې ثبت شوي دي راغلي دي هغه 1556 دي په کابل کې. البته دا شمیرې کې دي چې ډېرې زیاتې تر دې لوړې یې ځکه چې خلک نه ځي ځانونه نه ټیسټ کوي. نو په هرات کې په 2م نمبر هرات ولایت دی د افغانستان چې هلته 3,426 کسان د دغه وایرس څخه اغیزمنه شوي دي. په ننګرهار کې 901 تن په دغه وایرس اخته شوی دی. بلخ یا مزار شریف چې دی هلته 1,309 کسانو ته دغه وایرس ورپورې شوی. قندهار کې 776 دغه شمیرې دي او بیا همداراز په پکتیا کې 659 دي دغه شمیرې. خو دا هغه
شمیرې وي د ځینې ولایتونو چې زیاتې وي هغه ما ستاسو سره شریکې کړلې او دلته ډان ورځپاڼې ته هم زه ګورم ځکه چې هغوی هم دلته زیاتره وخت د پاکستان هغه کومې تازه یا وروستۍ شمیرې چې دي هغه هم دوی شریکوي. نو دا مهال په پاکستان کې چې د کورونا څخه ځپل شوو کسانو شمیر دی هغه 9249 دی، یعنی شاوخوا نږدې دی 90,000 ته 90,000 ډېرې زیاتې شمیرې دي. او حتی زه فکر کوم چې د چین چیرې چې دغه وایرس موندل شوی و او لومړی د وهان څخه رامنځته شو د هغې څخه هم زیاتې شمیرې دي په پاکستان کې. او ګورو به اوس به زه وګورم چې په چین کې څومره دي هغه به هم تاسو ته زه معلومات درکړم. خو یوه شیبه زه غواړم ستاسو کمنټ هم وی د واکسینونو په اړه که کوم معلومات لرئ راغون حمید وی زه به د واکسینونو په هکله هم تاسو ته معلومات درکړم. بله واکسینونو په هکله هم عتیق سهیل وی تو خو به یې نه یې نیولې سهیل صاحب تر اوسه خو یې نه یم نیولې شکر فضل د خدای دی او کوشش کوم هڅه کوم چې خپله هم قرنطین اوسم په کور کې اوسم. نو په دې امید او دعا کوو چې ومنه نیسي ځکه دا ناروغۍ که څه هم په ځوانانو کله ناکله ډیر زیات لکه دغه نشي کولی شاید چې په ځینو وختونو کې لکه انسان ښه شي ورنه بیرته روغ شي. خو البته دغه ناروغۍ چې دا ټول عمري به ستا سره وي ځکه چې دا به ډیر بد اغیز کوي د انسان په سږو باندې په روغتیایي حالت باندې. نو انسان بیا بیرته کله هم د لومړي په څیر دومره ښه نشي رغېدلی او ډیر وخت نیسي تر څو دا بیرته ډیر روغ شي. نو ښه وی سلامونه په ټولې نړۍ کې قرنطین شته که مات شو. زه خو د امریکا په اړه به تاسو ته دا وایم چې امریکا کې هم اوس په ځینو ښارونو کې قرنطین نیمه قرنطین دی. داسې به ووایو چې ځینې ښارونه ځینې دوکانونه ځینې ځایونه پرانستل شوي دي خو البته ټول سیزونه نه دي خلاص. که وکتل شي اوس ګورئ دوی دلته کله چې ښارونه په امریکا کې خلاصیږي دوی داسې کوي چې لومړی کوم چې لومړیتوب لري کوم مثلا د خوراکي موادو دوکانونه خلاص دي هغې پسې بیا کوم چې مهمه دغه دي لکه رستورانټونه ځینې خلاص شوي دي. خو البته ځینې ځایونه لکه مثلا آرایشګاوې یا بیوټي پارلر یا مثلا هیر سلونز یا همداراز نور کوم څیزونه چې دومره ډیر مهمه نه دي په لومړیتوب کې نه راځي هغه لا نه دي خلاص شوي. نو نیمه ښارونه خلاص شوي دي یا نیم کاروبارونه خلاص شوي دي. دلته پارشل دغه ورته وایي چې پارشل لاکډاون دی. بخښنه غواړم زه به تاسو ته د واکسینونو حال هم در کوم خو غواړم د پاکستان د ځینو صوبو حال تاسو ته ووایم چې یو خو په پاکستان کې دا مهال د مړو شمیرې چې دي د کورونا وایرس له کبله څنګه چې وړاندې مې تاسو ته وویله چې 1828 ته رسېدلې. بخښنه غواړم په سند کې چې کومې شمیرې دي هغه 33,516 دي چې د دغه وایرس څخه اغېزمنه شوي دي. په بلوچستان کې 15,582 دي. په خیبر پښتونخوا کې 11,890 کسان دي او په پنجاب کې 33,144 دي. په اسلام آباد کې 3,940 دي او همداراز نورو صوبو ته هم دغه وایرس غځېدلی دی. زه ګورم ښه زه غواړم چې دغه کومې شمیرې چې دي د ټولې نړۍ دغه راوباسم. د کومو هیوادونو په هکله تاسو غواړئ چې زه تاسو ته معلومات درکړم نو ما سره تاسو کولی شئ چې ما ته کمنټ ولیکئ
او زه به دغه کومه زه به ستاسو پوښتنو ته ځواب ووایم. د دې ترڅنګ تاسو د واکسین پوښتنه وکړه. زه غواړم ستا سره د واکسین په هکله ځینې معلومات شریک کړم چې اروپایي ټولنه چې دا هغه پرون اندېښنه وښودله چې شاید د کرونا واکسین چې دی هغه ژر ترلاسه نشي، او د اروپایي اتحادیې ځینې چارواکو ویلي دي چې د دې ټولنې د بیړنیو بودیجې څخه 2.7 میلیارده ډالر د کرونا وایرس د واکسین اخیستلو ته ځانګړي شوي دي. بخښنه غواړم زما دا ستونی لږ ونښتو، نو ما اوبه وغوښتلې، اوبه مې دغه کړې، زه به دا اوبه وڅښم. ښه، نو داسې دی، مسله دا ده چې ځینې واکسینونه خو جوړ شوي هم دي، خو البته مسله دا ده چې تر څو چې هغه ازمویل کیږي او د هغې مثبتې نتیجې او کوم که بد اغېز ولري هغه معلومولو کې ډېر وخت نیسي. امریکا چې دی، امریکایي یو کمپنۍ، هغه په لومړي واکسین جوړولو کې نتیجې ورکړله. یو واکسین یې جوړ کړو د بایوټیکنالوژي په نوم، دغه یو شرکت دی، امریکایي شرکت، چې د کرونا واکسین یې جوړ کړ. خو د موډرنا شرکت لومړی ځل د تیر کال یې په یو نوم یې درلودو mRNA -12 په نامه یو واکسین یې په 45 کسانو باندې دا واخیستلو او ویې ازمویلو. خو اوس د پاسه یوې میاشتې وروسته دغه شرکت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې په لومړي پړاو کې د ټولو ګډون کوونکو بدن په دغه ازمایښت کې انټي باډي تولید کړی دی. نو انټي باډي د ویروسونو په وړاندې چې بدن ته داخليږي مبارزه کوي، د وایرس د خپرېدو مخنیوي کوي او په پای کې وایرس له منځه وړي. نو ټولو ګډون کولو 2 ځله ازمایشي واکسین کړی دی، او په دغه ازمایش کې ښکېل څېړونکي وایي چې د واکسین په 2م پړاو کې د 1 میاشتې په فاصله کې دغه وشو. د واکسین اندازه یې زیاته کړه او په دې اقدام کې رضاکارانو په بدن کې د انټي باډي تولید کچه هم لوړه شوه. نو دوی اوس هم لګیا دي، خو د دې سره دغه معلوماتو له مخې یوازې د 8 تنو انټي باډي چې وه د وایرس د مخنیوي توان نه درلودو. نو ځکه دوی اوس هم ګوري او ریسرچ کوي چې څنګه وتوانیږي چې دا یو 100% داسې یو واکسین جوړ کړي چې د انسانانو په بدن کې 100% کار ورکړي. شیر محمد نوروزخیل لیکلي دي چې د کرونا وایرس علامات څه دي. نو د کرونا وایرس علامات خو ډیر دي، او اوس وروستیو کې خو نور علامات هم مخې ته را روان دي. خو البته ستونی چې درد کوي، ډیره تبه، شدیده تبه او د ځان درد، دغه ټول شیان دي چې هغه په د کرونا وایرس علامات دي. د دې ترڅنګ کله چې کرونا وایرس دغه علامات هم را مخته شي، بیا ځینو خلکو دا علامات هم وي چې هغوی د بوی حس له لاسه ورکوي، او بل همداراز د خوند حس هم د لاسه ورکوي، یعنی په خوند او بوی باندې نه پوهیږي. نو دا هم دغه دی. او بل ټوخی، ډیر سخت ټوخی هم د کرونا وایرس علامات دي. نسیم خان لیکلی دی، وایي چې تاسو هم ټوخیږئ، نو وایي د کرونا وایرس ټیسټ وکړئ. نو وروره ما خو ټوخی به ځکه شروع کړی چې ما خبرې کولې او ستونی مې ونښته. اوس هم ستونی مې ښه نه دی، البته تر څو چې مثلا تبه مې نه وي شوي یا مثلا ستونی مې په درد نه وي،
نو زه فکر کوم چې ضرور به نه وي او دلته ډاکټر هم هر چا ته نه وایي. لکه زه وغواړم لاړه شم ووایم چې زه غواړم د کورونا ټسټ وکړم، ډاکټر اول ما نه پوښتنه کوي چې څه ستونزه لرې، مثلا کوم علامات ویني. نو هغه بیا هغې نه وروسته ډاکټر اجازه ماته راکوي چې زه د کورونا ټسټ وکړم، او که نه خپل په سر زه کورونا ټسټ نشم کولی چې په سهار زه لاړ شم زه وایم چې زه کورونا ټسټ کوم او زما ټسټ وکړي. نو دا دلته خو داسې کېږي، نه پوهېږم. تاسو ما ته خپل د سیمې حال راکړئ، آیا تاسو هلته څنګه دی؟ آیا ډاکټر تاسو ته وایي چې کورونا ټسټ وکړئ او که نه خپله یې کولی شئ؟ زه غواړم د ځینو هیوادونو شمیرې تاسو سره شریکم چې په امریکا کې دا مهال 18,72,680 کسان د دغه وایرس څخه ځپل شوي دي. په روسیې کې 4,09,40 کسان په دغه وایرس اخته شوي دي. په ترکیې کې 1,80,410 کسان په دغه وایرس اخته شوي دي. په ایران کې 1,80,150 کسان دي. ما غوښتو چین پیدا کړم. ګورې چین چې دی هغه 4,80,101 کسان لري چې په دې وایرس اخته شوي دي، حالانکه پاکستان دا مهال نږدې 90,000 ته رسېدلی دی چې د چین څخه شمیرې زیاتې دي. او قطر کې چې دی، قطر کې 65,495 کسان د دغه وایرس څخه اغېزمن شوي دي. بنګلادیش کې 60,391 کسان په دغه وایرس اخته شوي دي. په اماراتو کې 30,018 کسان په دغه وایرس، په کویټ کې 30,640 کسان. په لومړیو کې که ستاسو په یاد وي په کویټ کې ډېر کم کسان په دغه وایرس اخته شوي وو. دا هغه شمیرې وې چې ما ستاسو سره شریکې کړې هغه هیوادونو کې چې زموږ وروڼه مسافر دي، زموږ د سیمې کسان هلته ژوند کوي. خو تاسو هم کولی شئ که کومې پوښتنې لرئ زه به هغې ته ځواب ووایم د دغه وایرس په اړوند، او کولی شو چې پرې خبرې وکړو. نو دغه وروستی حال و. تاسو کولی شئ چې ما ته خپل پیغامونه پرېږدئ، زه چې وروسته لایف راغلم هم کولی شم چې ستاسو دغه پوښتنو ته ځواب وایم. یو کس پوښتنه کړې ده چې خاوی تاجکستان کې څنګه څومره دي شمیرې؟ تاجکستان کې پوره 4,289 کسان په دغه وایرس اخته شوي دي، او د ازبکستان کې چې دی هلته 3,915 کسان په دې وایرس اخته شوي دي. دغه وې ځینې شمیرې چې تاسو ته مې وړاندې کړله. نو بیا هم راځم ستاسو په وړاندې تازه خبرونه او تفصیلات به شریکوم. ستاسو د ملتیا څخه ډېره مننه کوم.